د اخلاقو په اسلام کې څه فضایل دي؟ په دې باندې انسان جنت ته داخليږي، په دې باندې دا غس د انسان مغفرت کیږي، د دې ګناهونه بخښل کیږي. دا غس دا هغه عمل دی چې هغه د قیامت پر ورځ باندې الله رب العالمین د انسان سره حساب او کتاب کوي، نو د دې اعمال تلل کیږي. حدیث الفاظ دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، حدیث د ابي الدرداء رضی الله عنه دی، چې ما من شيء اثقل في الميزان من حسن الخلق. دا حدیث سنن ابي داود، سنن ترمذي کې موجود دی، صحیح حدیث دی. وای دا شو اخلاق سه یو عمل وزن نسکیدلی، ډیر عظیم خبره ده. اعمالو کې په اسلام کې ډیر عظیم عظیم اعمال سته، المنز دا غس دا ارکان الاسلام، دا غس نور اعمال دي. په دې ټولو اعمالو کې وزنی هغه عمل چې دی هغه د انسان اخلاق دي. دا غس دا دی بل غټه فائده دا ده چې انسان په شو اخلاقو باندې د هغه انسان درجه ته رسیږي چې هغه ټوله شپه د الله عبادت کوي، د ورځې روژې نیسي. دغسې د دې بله غټه فایده دا ده چې ان من خیارکم احسنکم اخلاقا، په تاسو کې هغه بهترین انسان چې دی هغه انسان دی چې د هغه ښه اخلاق وي. دغسې په دې فضایلو کې دا دی چې دا انسان هغه انسان چې د هغه ښه اخلاق وي هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ډیر محبوبه انسان دی. نبی علیه السلام فرمایي چې ان من احبکم الی واقربکم منی مجلسا یوم القیامه احاسنکم اخلاقا، وای په تاسو کې هغه ماته محبوب ترین انسان د قیامت په ورځ باندې چې ماته ډیر نږدې انسان دی هغه انسان دی چې د هغه ښه اخلاق. دغسې د ایمان ډېرې شعبې دي، هغه اعلی درجه چې کومه ده د هغه انسان هغه انسانان دي چې د هغو ښه اخلاق دي. اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم اخلاقا، حدیث د ابو هریره رضی الله عنه. وای د هغه انسانانو چې د ایمان د کمال درجه ته رسیدلی دي هغه انسان دي چې ښه اخلاق والا انسان. بیا فرمایي وخيارکم خيارکم لنسائکم، په تاسو کې بهترین انسان هغه انسان دی چې هغه د خپل اهل او عیال د پاره شي، دغه معامله دغه سره اخلاق پر بنیاد باندې.